G students manga the chapter number 7 Oscillation numerical question solve ko Dikshu question number 1 de زموږ سره the question number first day numerical question number first وایي چې the force of 0.4 Newton is required to displace a body attached force څومره دی 0.4 Newton they required to displace a body attached to a spring by 0.1 meter calculate the spring constant وایي spring constant calculate کړئ کوېسچن ته وګورئ وړو فورس یې راکړی دی 0.4 نیوټن ډسپلیسمنټ دی 0.1 میټر سپرینګ کانسټنټ معلوم کړئ ما ډایرکټ هوکس لا استعمال کړه k is equal to f by x دا f دی او دا x دی چې دواړه په یو بل ډیوایډ کړو نو 4 نیوټن پر میټر دغه زموږ سره انسر دی ښه کوېسچن نمبر 2 ته وګورئ کوېسچن کې وایي چې a pendulum clock keeps perfect time at a location where the acceleration due to gravity is 9.8 وی فرض کا چې د جی ویلیو 9.18 وی دی پرفیکٹ ټایم ورکوي فرض کا هغه ټایم ټي شو یا 1 سیکنډ شو when the clock is moved to higher altitude وی کله چې دا غړی موږ یو هایټ ته وخېجو یو هایر الټیټیوډ ته it loses 80 سیکنډ پر ډے نو دی 80 سیکنډ په ورځ کې لیټ شي مطلب ټایم پیریډ یې سیوا شي find the value of g with the g value هغه د g value calculate کړئ نو په دې کوېسچن کې وایي که نه وړو وایي چې د جی ویلیو 9.8 ده نو دې پرفیکټ ټایم ورکوي if normal time is 1 second دا ما د ځانه سپوز کوخه که د جی ویلیو 9.80 نو د نارمل ټایم دی 1 سیکنډ خو دی وایي چې دی ځکه له یو مخصوص هایټ ته وخېجو ما که نه نو هلتې به د جی ویلیو څومره وي ځکه چې هلته کې د ټایم لاست شي دی سلو شي 80 سیکنډ په یوه ورځ کې نو ما ولیکو ټایم پر ډے لاس ان ټایم پر ډے هغه دی 80 سیکنډ دا ډے پسې راواړوئ لاندې په یوه ورځ کې 86,400 سیکنډ نو دا ډے چې ته راواړی دی خوا نو دا ته د یو سیکنډ لاس وباسې پر سیکنډ په یوه ورځ کې څومره دی 80 سیکنډ په یو سیکنډو کې څومره دی نو په 80 به دا ټوله ورځ ډیوایډ کړي پر ډے دی ښه نو دا چې به د ډیوایډ کړو نو دومره به د سیوا ټایم اخلي نو که د جی ویلیو دی نو د ټایم به دومره وي او د جی ویلیو به څومره شي چې دا ټایم د ده سره پلس که نو دی به زیات ټایم علي نو زما سره اولډ ټایم کوم چې نارمل دی او نوی ټایم کوم چې ورسره وتو اخو دواړه راغلل ما د ټایم پیریډ ایکویشن واخیستو نارمل او د پاسه مې په ډیش وکړو چې دا هغه بدل ټایم دی دا دواړه په یو بل باندې ډیوایډ کړئ 2 پای د 2 پای سره ال د ال سره کینسل شو په جی کې فرق دی دا ډیویژن والا جی به بره راوخیږي او دا جی به کت راګوشي نو جی ډیش بای جی بشي دواړو سایډونو سکویرونه والا نو ټي سکویر ډیوایډ بای ټي ډیش سکویر او دلته به سره شي جی ډیش ډیوایډ بای جی دا جی دې سایډ ته راغی جی انټو ټي سکویر بای ټي ډیش سکویر بشي د جی ویلیو د 9.8 د ټي سکویر ویلیو د 1 او د ټي ډیش سکویر دا ده چې دا کله ته په یو بل باندې ډیوایډ کړې نو دې نه به راشي 9.78 او دغه یې زموږ سره انسر دی ښه next question دی next question وایي calculate the length of seconds pendulum having the time period of 2 second که time period 2 سیکنډ نو length وایي څومره seconds pendulum دغه ته وایي length وایي څومره که time period 2 سیکنډ دی دې ته موږ وایو seconds pendulum ټیک شو نو په seconds pendulum کې موږ کالکولیشن کوو ما ډایرکټ د ټایم پیریډ ایکویشن ولیکو سمپل د ټایم پیریډ ایکویشن مې ولیکو squaring both sides په دې مې سکویر واغست په دې مې سکویر واغست دلته به راغی ټي سکویر از ایکول ټو 4 پای سکویر ال بای جی دا جی به دې خوا راوړو جی ټي سکویر او 4 پای سکویر به راشي ډیویژن ته نو دا به جوړ شي جی ټي سکویر ویډ بای 4 پای سکویر دا جی دی دا ټي سکویر دی دا 4 دی دا پای سکویر دی د دې نه زموږ سره راغی 0.993 یا 99.3 سانتي میټر ښه دغه یې انسر دی یاد وساتئ چې کله لینث 99.3 سانتي میټر وي نو پینډولم په 2 سیکنډه کې یو چکر کمپلیټ کړئ نیکسٹ کوېسچن ته وګورئ وی a body of mass m suspended from a spring with the force constant k یو باډي د چې ماس m دی
فورس کانسټنټ کې دی او چې کله دی ته وایبریټ کې نو فریکوینسي F1 ده. when its length is cut into half کله د length د کټ کې په منځ نیم کې and the same body is suspended from the one half وخت یو اوږد سپرینګ او شارټ سپرینګ شو نو فریکوینسي به F2 راځي. find the ratio of F1 ratio F2 انسر یې دا راځي. په دې کوېسچن کې دی وایي ګوره ښه دا یو سپرینګ دی ټیک شو د ده پورې ماس M کنیکټ دی او چې کله دې ته وایبریټ کې او دې ښکته پورته کېږي د فریکوینسي F ده. دا د فریکوینسي اکویشن دی. وایي که دې ته به د منځ باندې کټ کې او دا ماس پورې بیا ولګې نو تا ته وایي اوس به فریکوینسي څومره F2 او بیا تا ته وایي F1 ریشو F2 د دې مطلب دی F1 by F2 وایي هغه ریشو به یې صحیح. نو زه لا اول ګورم چې دی کله کټ شي که نه نو سمپل خبره دی سختېږي. هر یو سپرینګ چې ته کله کټ کې که نه دی سختېږي چې دی ته څومره اوږد دی نو دی نرمېږي. نو په دې کیس کې درته وګورئ دا زما سره فریکوینسي ده ما د هوکس لا ایکویشن ولیکو F is equal to kx او دا x چې پسې کله دی خوا راوړی نو k is equal to F by x نو د فورس په ځای ما ویټ ولګو د ویټ په ځای مې mg ولګو نو د دې k په ځای باندې به ته څه ولګې mg by x دا راوله په دې k کې ولګو دلته څه راغی mg by x m د m سره کینسل شو نو دې نه راغی g by x. اوس ګورئ دې ایکویشن ته اولنۍ فریکوینسي کې به ډسپلیسمنټ 1 وي. if the spring is cut into half ته چې کله سپرینګ کټ کې که نه دی سخت شي د ده را ډسپلیسمنټ نیم شي نو درېیمه فریکوینسي به څه شي دلته به راشي x2 ټیک شو. نو د دې x2 په ځای به ته څه ولګې x1 by 2 به ولګې دا ډیویژن والا 2 به بره راشي چې دلته راغی دا 2 سره د انډر روټه بهر راوباسه او دلته به پاتې شي 1 over 2 pi under root g by l g by x دا د څه برابر دی دا خو موږ ته پته ده چې د فریکوینسي 1 برابر دی د ده په ځای ما فریکوینسي 1 ولګو نو اوس به تاسې چل وکړي دا F1 به دې خوا راواړی نو F2 by F1 به under root 2 برابري او که دې الټه کو F1 by F2 به دې کو نو 1 به under root 2 بشي نو 0.707 او دقه یې انسر دی ښه. پنځم نمبر کوېسچن ته وګورئ د ماس at the end of spring describe simple harmonic motion with time period 0.40 second. find out acceleration وی acceleration calculate کا when the displacement is 0.04 meter time period یې درکړی دی displacement یې درکړی دی وی find acceleration. کوېسچن ته وګورئ time period یې درکړی displacement یې درکړی find acceleration دا د acceleration فارموله ده د اومیګا په ځای باندې تاسو 2 پای بای ټیم لګولی شئ د اومیګا په ځای باندې تاسو 2 پای اف لګولی شئ د اومیګا په ځای باندې جی بای ال لګولی شئ د اومیګا په ځای کې بای ام ته به ګورئ چې کم یو پکې ویلیوز ګیون دي. فی الحال زما سره دا ویلیوز ګیون دي د ټایم جما ټایم ولګو 2 پای او ټایم سکویرونه پې واخله ضرب ولا ورکړه دقه یې انسر شو ښه. شپږم نمبر ته وګورئ A block weighing 4 کیلوګرام یو بلاک ته چې 4 کیلوګرام وزن دی extends by a spring په یو spring extend شو چې 0.16 میټر دی from unstretched position the block is removed مطلب 4 کیلوګرام بلاک دی سپرینګ پورې کنیکټ شو چې دومره فاصله یې کور کړه اوس دا 4 کیلوګرام بلاک لرکې او وړوکی پسې ولګوي 0.5 کیلوګرام is hung from the same spring the spring is now stretched اوس یې راکاږه then release what is the time period. ګورئ وړو به دې کوېسچن کې وایي که نه وایي دومره ماس په سپرینګ پورې ولګېدو نو وایي دومره ایکسټینشن یې وکړو دا ویلیوز یې تاله ځکه درکړي دي که نه چې د دې نه تاسې چل وکړئ سپرینګ کانسټنټ معلوم کړي نو تاسې چل وکړو F is equal to kx هوکس لا k به څه شي F by x د فورس په ځای به ویټ ولګې د ویټ په ځای به mg ولګې نو دا m دی او دا g دی او دا x دی تا د سپرینګ سختوالی معلوم کو چې دا سپرینګ څومره ټیټ دی ټیک شو. اوس ګورئ اوس تا ته څه وایي که ته دا 4 کیلوګرام لرکې او دا ماس ولګې نو ټایم پیریډ به یې څومره نو راشئ وسې t is equal to 2 pi m ورکې نو m به ته دا نوی ماس لګې د k ویلیو 245 ده او 2 pi خو جو کانسټنټ دی 0.28 سیکنډ ته راغی او دغه زموږ سره آنسر دی.
7 number day, what should be the length of simple pendulum whose time period is 1 second? What is frequency? Question की वही का टाइम पीरियड 1 second دی نو length به څومره او frequency به څومره نو ګوره frequency خو د 1 by time period برابر دی time period په ځای 1 ولګو چې 1 hertz دی frequency شو د length د لپاره د time period equation مې ولیکو squaring both sides مې وکړو چې t square is equal to 2 pi under root l by g whole square د براشي t square په د square راشي 4 pi square په د براشي l by g g دی خو راوړوي نو gt square divided by 4 pi square نو gt square 4 pi square نو د L نه سره راغی 0.248 میټر او چې ضرب ولا ورکړو 24.8 سانتي میټر دغه زموږ سره انسر دی ښه نو یاد وساتئ چې لینث دومره د ټایم پیریډ 1 سیکنډ که دا لینث ولا تاسو سیوا کو 99 میټر یا 3 سانتي میټر نو ټایم پیریډ بشي 2 سیکنډ ښه کوېسچن نمبر 8 ته وګورئ په 8 نمبر کوېسچن کې وایي A spring whose spring constant is 80 Newton per meter. Spring constant is 80 Newton per meter. Vertically supports a mass پورې څومره لګېدلی 1 kilogram. Find the distance by which the mass must be pulled. X ته غواړي ښه so that being released it may pass through the position with the velocity of 1 meter per second. Mean position باندې به دی پاس شي په velocity of 1 meter per second. چې په مین پوزیشن پاس کیږي نو x په 0 وي ښه دې کوېسچن ته وګورئ یو سپرینګ کانسټنټ دی 80 نیوټن پر میټر تا ته دی وایي زه دې څومره راکاږمه چې کله یې ریلیز کړمه لکه داسې مثال یې دی دا د مین پوزیشن دی دا سپرینګ دی وایي زه یې څومره راکاږم چې کله یې زه ریلیز کړمه که نه او دی په دې مین پوزیشن باندې په 1 میټر پر سیکنډ نو په مین پوزیشن چې دی پاس کیږي نو د x په 0 وي په مین پوزیشن ډسپلیسمنټ 0 ده ټیک شو اوس دې ته وګوره دا ماس یې موږ له راکړی دی ښه ماس زه وګورم ماس څومره دی ماس 1 کیلوګرام دی په دې ځای کې به زه دا ماس ولګوم ماس به زه ولیکم 1 کیلوګرام اوس دې ته ګورئ ښه کوېسچن وایي چې سپرینګ کانسټنټ دی دا دی څومره یې راکاږم چې په سنټر پاس کیږي او سپیډ یې دومره او ماس یې 1 کیلوګرام دی ما ډایرکټ د سپیډ ایکویشن ولګو د ایکس په ځای مې 0 ولګو ولې چې مین پوزیشن خبره کیږي سکویر ون انډر روټ کینسل شو چې اومیګا ایکس ناټ بشي د اومیګا په ځای سپرینګ کانسټنټ دی جو کې بای ایم ولګوه او اوس پکې ویلیو پوټ کړه د وی په ځای 1 د کې په ځای 80 او د په ځای دا پورې راوړوه نو څه به ترې راشي 0.11 میټر ښه نیکسٹ کوېسچن ته وګورئ کوېسچن نمبر 9 ته 800 ګرام یو 800 ګرام بال دی یا هر څه شی دی باډي ده وایبریټ with a simple harmonic motion amplitude یې څومره دی 30 میټر دی د restoring force is 60 نیوټن نو ماس یې درکړی restoring force او amplitude displacement یې هم 0.30 دی find out time period acceleration speed velocity kinetic energy potential energy خو په دې displacement باندې ښه کوېسچن کې وایي ماس یې درکړی وړو د 800 ګرام نه د 8 کیلوګرام دی ښه 8000 ګرام دی دا به لږ ټیک کوي دا امپلیچیوډ دی دا ډسپلیسمنټ دی دا فورس بای ډسپلیسمنټ دا د هوکس لا ایکویشن کې د اف بای ایکس برابر دا مې ډیوایډ کړو ما ځان سپرینګ کانسټنټ راوویست اوس دې څه وي فایند ټایم پیریډ فارموله ډایرکټ ولګوه 2 پای ام ورکې نو 1.3 سیکنډ ته راغی دویم دی څه وایي فایند اکسلریشن د اکسلریشن دپاره ایکویشن ولګوه اکسلریشن د څه برابر دی ماینس اومیګا سکویر ایکس اومیګا ما دلته کالکولیټ کړه اومیګا سکویر د کې بای ام برابر کې 200 د ام دا دی چې زه راوخه د اومیګا سکویر ویلیو راله 25 د اومیګا سکویر په ځای ما 25 ولګو ایکس په خپل ځای باندې د دې نه راله -3 میټر پر سیکنډ سکویر بیا وایي سپیډ معلوم کا دا امپلیچیوډ دی او دا ډسپلیسمنټ دی نو ما ډایرکټ ایکویشن ولیکو د سپیډ د اومیګا په ځای باندې مې دا ولیکو یا ډایرکټ هم تاسو انډر روټ 25 لیکلی شئ ایکس ناټ په دا شي ایکس په دا شي دا ویلیوز رالل د ده نه زما سره راغی انډر روټ 25 او چې ضرب وله ورکړي 1.37 میټر پر سیکنډ راغی او بیا وایي کاینیټیک انرجي او پوټنشل انرجي خو په دې ډسپلیسمنټ باندې ښه
دا د کاینټیک انرژي ایکویشن دی 1/2 د ماس په ځای 8 د اومیګا سکویر په ځای 25 x ناټ ته دا شو x ته 0.12 شو نو ضرب ولور دغه ته راغی او پوتنشل انرژي هاف m اومیګا سکویر x سکویر دا د m شو دا د اومیګا سکویر شو دا د x سکویر شو 1.44 ښه دغه یې انسر دی. 10 number question they find the amplitude frequency time period of an object oscillating at the end of spring if the equation for this position at any time is تاسو له simple equation درکړی دی. we find the displacement at 2 second displacement معلوم کا په 2 سکند باندې ښه صرف equation یې درکړی دی amplitude frequency او time period به calculate کی. comparing the equation compare کې with the general equation of displacement نو دا زما سره ایکویشن دی لاندې مو ته اوریجنل ایکویشن ولیکو ښه کمپیریزن مې وکړو د ایکس ناټ په ځای دا لګېدلی د اومیګا په ځای دا نو ایکس ناټ خو د ډایرک راووت د اومیګا په ځای باندې څه لګېدلی دی پای بای 8 د اومیګا په ځای به څه ولګېد 2 پای اف پای د پای سره کینسل شو 2 راغی د 8 سره جو 16 شو فریکوینسي د 16 راغله ټایم پیریډ د څه برابر دی 1 بای اف د فریکوینسي په ځای ولګو 1 بای 16 به برابر راشي نو ټایم پیریډ د 16 شو او دا ایکویشن ولګوئ دا یو د ټایم په ځای به پکې څه ولګئ 2 سکنډه دا دی په کوېسچن کې ویلي چې ټایم که 2 سکنډه وي ټایم په ځای مې 2 سکنډه ولګو دا کینسل شو جو پای بای 4 شو پای بای 4 45 ته وایي او کاس 45 له چې په دې کې ضرب ورکړي نو 0.18 میټر شو ښه دغه زموږ سره انسر دی ټیک شو